السلام علیکم ډیر فرندز امید ده چې تاسو به ښه ډیر فرندز نن ما داسې یو اپلیکیشن راوړی دی چې په دې کې به تاسو آنلاین ارننګ ډیر په اسانه سره کولی شئ یو پیسا مطلب تاسو د دې نه ډیر زیات ارننګ کولی شئ او په دې کې بل ښایسته اپشن دا دی چې دا تاسو جیز کیش اومنی UBL اومنی او د هغې سره پیپال او پیټم اکاونټ ته هم کنورټ کولی شئ او د هغې باندې تاسو خپل ویډرا ډېر ایزي کولی شئ خو د هغې نه مخکې دوستانو که تاسو زما چینل نه سبسکرایب کړی نو پلیز تاسو دلته په یوټیوب کې صرف ولیکئ پشتو ارننګ ټیپس د هغې سره به تاسو ته دا چینل راشي په دې باندې تاسو نور د آنلاین ارننګ چې څومره ویډیوز دي هغه تاسو دلته چیک آوټ کولی شئ او هغه تاسو کتلی شئ ښه دوستانو د دې نه بعد چې کوم دی نو اپلیکیشن طرف ته ځو په اپلیکیشن ته چې موږ راشو نو دلته به تاسو صرف ولیکئ پیسا اپنا ارن کوینز ریوارډ دا چې کله تاسو ولیکئ زما سره الریډي ډاونلوډ دی تاسو به دا اپلیکیشن ډاونلوډ کړئ چې کله ډاونلوډ کړئ د دې سپلیش به راشي نیکسټ به کوئ نیکسټ وکړئ چې کله نیکسټ باندې کلیک کړئ نو دلته به تاسو په کریټ اکاونټ باندې کلیک کوئ دلته چې کریټ اکاونټ باندې تاسو کلیک کړئ دلته به یوزر نیم دلته ایمیل دلته فون نمبر دلته پاسورډ او دلته ریفرل کوډ که چېرته چا په ریفرل کوډ راغلی که ریفرل کوډ نه وي نو بیا تاسو داسې هم اکاونټ لګولی شئ نو زه خپل فل کوم تاسو خپل فل کوئ ښه دوستانو نو زما اکاونټ الریډي دلته کریټ شو نو که تاسو دلته زما اکاونټ ته وګورئ نو ماته صرف په جسټ اکاونټ میکینګ باندې ماته 1K کاینز راکړه 1K کاینز دیو ماته راکړه اوس په دې کې کار سره په ډیلی چکن باندې زه کلیک کوم په ډیلی چکن کې به ایډز به راشي ایډز به موږ کلوز کو فول به واچ کو ایډ به بیا کلوز کو د هغې نه بعد ښه دوستانو نو ما ډیلی چکن کې ماته چې کوم ریوارډ میلاو شو ماته دلته میسج راکو کنګریچولیشن 500 کاینز کلیمډ نو زما اکاونټ ته 500 کاینز چې دي هغه ایډ شو 1.5K زما سره کاین شو بیا دی دوستانو دې نه بعد سپین اینډ وین په سپین اینډ وین باندې چې کله تاسو په پلی بټن باندې کلیک کوئ نو دوی به تاسو ته خپل یو گیم به درکړي هغه به تاسو وکړئ دلته به تاسو ته پوینټ درکړي ایډز به راشي ایډز به بیا کلوز کوئ فل به ایډز واچ کوئ نو دوستانو تاسو کتلی شئ کنګریچولیشن 150 کاینز کلیمډ 150 کاینز چې دي دا زما اکاونټ ته ایډ شو 1.6K کاینز شو زما سره بیا د هغې نه بعد دی آرټیکل په آرټیکل چې کله تاسو کلیک کوئ نو دلته تاسو سره بیا دنیا آرټیکل راځي یا که تاسو څوک سبسکرایب کوئ یا د تاسو د پیسا اپنا انر چې کوم دی هغې کمپلیټ ریوارډ تاسو اخلئ یا شاپ نیو کوئ مطلب ټیک ټاک ویډیوز ګورئ په دې کې ډفرنټ تاسو ته کیټګریز درځي په دې باندې تاسو هم خپل کاینز چې دي هغه تاسو حاصلولی شئ بیا د ویډیو زون په ویډیو زون کې به تاسو ته خپل چې کوم ګراف راشي په هغه ویډیو زون کې تاسو ډفرنټ ویډیو واچ کولی شئ د هغه ویډیو په حساب باندې تاسو خپل بونس چې کوم دی هغه تاسو حاصلولی شئ او د هغې کاینز تاسو دلته ریسیف کولی شئ ښه د هغې نه بعد چې کوم دی بیا دوستانو نو هغه دی آفرز په دې کې تاسو ته بیا ډفرنټ آفر درکوي ډفرنټ آفر دا درکوي دلته اوس ګوره بیرته لاګین دغه ته راغی دا به اوس موږ لږ کلوز نو ډفرنټ آفرز تاسو ته دلته درکولی شي بیا دی ریوارډز په ریوارډ باندې چې کلیک کړئ ټول نه مین آپشن چې ما تاسو سره کوم ډسکس کوو نو هغه ما تاسو سره دا ډسکس کوو دلته چې کله تاسو کلیک کوئ نو ګوره په دې ځای کې چې د دې ځای نه واله د دې ځای نه پورې داسې ما په یو اپلیکیشن کې هم لیدلی لکه په ارننګ اپلیکیشن کې لکه په دې کې چې کم دا پوینټس دی تاسو د دې نه خپل ویډرا چې ده هغه تاسو په جیز کیش باندې کولی شئ ښه نمبر 1 خو دا دی په پاکستان کې الریډي کار کوي ډېر په اسانه باندې ایزي پیسا باندې کولی شئ ډېر زبردسته کار کوي UBL اومنی باندې کولی شئ ډېر زبردسته کار کوي ښه پیونیر باندې کولی شئ یو پیسا باندې کولی شئ پیپال باندې کولی شئ او تاسو د خپل بیلنس BTC ته هم کنورټ کولی شئ BTC کې تاسو هم اخیستی شئ او نیو لکی سکیم چې کوم دی هغې کې تاسو هم دا اخیستی شئ نو دوستانو 1 2 3 4 5 7 تقریبا 9 پوینټس دي چې په 9 پوینټس باندې په دې باندې تاسو ویډرا ایزیلی کولی شئ په دې کې بیا پلی زون دی په پلی زون کې تاسو ډفرنټ گیمز کولی شئ د هغې په حساب باندې تاسو خپل بیلنس اخیستی شئ بیا انوایټ ټیپ فر انوایټ چې تاسو کوئ نو په دې باندې تاسو ته خپل کلیم به میلاویږي خپل ریوارډز به میلاویږي هغه ستاسو اکاونټ ته بیډ کېږي دلته تاسو انوایټ کولی شئ بیا د هغې نه بعد د هسټري په هسټري کې چې کوم دی نو کاینز هسټري به تاسو ته ښایي او د هغې سره به ریوارډ هسټري تاسو ته راښایي نو په هغې په هسټري باندې لکه اوس دی خو ګوره سپین ماته 150 میلاو شو ډیلی چکن ماته 500 میلاو شو انوایټ چې کوم دی هغې ماته 1000 میلاو شو ښه بیا که زه په ریوارډ هسټري باندې کلیک کوم نو ریزلټ فاونډ دلته زما سره هسټري نشته خو
که پروفایل باندې کلیک کوم نو دلته تاسو زما پروفایل چیک کولی شئ هیسټري ریوارډ سپورټ ایوریثینګ تاسو دلته چیک کولی شئ نو دوستانو څنګه ولګېده تاسو ته ویډیو که فرض که تاسو ته ښه لګېدلي نو پلیز زما چینل سبسکرایب کړئ او ډیلی ارنینګ وکړئ تاسو د دې اپلیکیشن نه نو دوستانو تاسو لپاره به زه نوي ویډیو جوړوم د آنلاین ارنینګ او انفارمیټیو ویډیو دپاره تھینک یو سو مچ فار واچینګ الله حافظ